ولی بوناگان سے انسانان نہیں د بوناگانو پر سینہ کی زڑم نہیں بوناگان چا سره مل نشی کولے ولی د دنیا ټولی خوشاله ستا سره پارا دی موږ د دنیا ته دخل کو د خندا د پارا غلیو دخل کو د خندا د ملګرو سلامونه نیک هیلی او ډیر زیات احترامات محبتونه خو ساتونه ومنه دلته په یو باغ کې د یو داسې شخصیت سره زمونږ ملاقات وشو چې موږ ډیر واړه د دې ډرامې بم کتي سټیج شوګانې بم کتي خاکی بم کتي او موږ چې کله هم خپونو د دې دغه ډرامې او خاکی چې بم کتي نو زمونږ په شونډو باندې به یو مسکا راوسته یو خندا به راوسته او زمونږ چې کومه زمونږ د مشرانو یا چې کوم کشران بو یا زمونږ همزولي بو نو هغه ډیر زیات خوشاله شو د هغې په مخ باندې مسکا راوستو والا د ولس په مخ باندې مسکا راوستو والا د خپه زړونو خوشحالولو په ډرامو کې هم کار کړی دی په سټیج شوګانو کې هم کړی دی په پی ټی وی کې هم کړی دی او چرته چې د خو ډرامو ذکر وشي د خاکو ذکر وشي نو هلته بیا د خلکو ذهنونو ته د سردار مریخي صاحب نوم خامخا راځي دلته ورسره ملاقات وشو نو سردار صاحب تاسو ته په دې خپله پرونه کې هرکلی وایم ژوند هم څنګه روان دی او څنګه یې السلام علیکم بچے شیر صاحب ستا ډېره ډېره مهرباني چې ما ته ټایم راکو او مانے تپوسو کو بس دادلا کرم دے وقت تیری گیو لگیا جی سردار سے کل تاسو ٹی وی ترا لے کل تاسو دخپل ڈرامو آغاز کو او تر دے دم پور تاسو سونا ڈرامو کی کار کرے یرا دے ڈرامو کو صحیح حساب نشتا کنا بزرگوں نو ڈرامے میں کڑی دی سٹیجوں نے میں کڑی دی سیری ڈرامے میں جوڑے کڑی فلموں نے میں کڑی دی صحیح 3500 کم از کم 3500 فلموں نے میں کڑی دی صحیح اس میں او شاہد خان جی سر فلم کو راجا چې ما ته دخل کوی تا ته اوس فلم کې کار نه ملاویږي نو ما دې ته کار وکړو خو فلم کار ډېر سخت دی که نه لکه چې دو سینه دي پوره ورځې بہت تیرې نو شاہد خان دې سره ما فلم کو مین کریکٹر پکې زما ہو صحیح راجا فلم کې صحیح ده سردار صاحب ایکٹنگ طرف ته څنګه رالی شوق مو سره کنه چا له مشوره درکا څه کیسه وه نه دا زموږ یو چاندو ملک یو کور نمګه پکری ورکړیو نو کې یو ګلریم ګلریم شپېلې ولا الله پاک دې بخي ډېر زبردست سړی و ډېر زبردست نو هغه فلم جوړولو کافرستان کافرستان یاد به درته کنه ډېر مخکې پیدا بم نه وي په خوانه جی کافرستان نو هغه جوړېدو نو هغه زما غوښتم چې تراشه دا وکي خز ټیک ټاک کوم تو سو دا دې وسو ګډ به دم نو چې زه ورغم نو هغه کې ډېر د داور کسانو مو د داریو زه کسانو نو چې ما غو کتم نو بس ما ته وي دې فلم کې پتم کار کې ما ډېره ما خو چېرته کار مار فلمونو ملمونو کې نه کړې او دا وایي نه بس ته به کې نو بس کافرستان کې ما کار وکړو نو به د هغې هغه کار خوښ شو نو بس بیا همداسې لینډ روان شو بس بیا یو ټایم کې داسې و چې د خیر محمد صاحب ګانې کېدې خیر محمد شهنشاه غزل باری سټوډیو کې د دې ګانې کېدې نو ما خیر محمد صاحب زما ډېر زیات خوښ و اوس مې هم خوښ دی بیا به مې خوښي نو خیر محمد صاحب چې راووتو ما ته چیرې غوښتې ما ته یې نصیحت وکړو چیره سرداره ته خو زموږ د علاقې دا جون خان دی دا جون پرېږدې او زه چې کاري دا خلک به دې راغواړي دا چې خبرېدو بس ما د پېښور ټکټ بیا کټ کړی او زه راغلی وم بیا چې ته به عزیز ته بس هم راغو ډایرکټر یوسف خان شیربانو چا جوړ کړی و ادم خان درخان دا عزیز ته بس هم نو بیا عزیز ته بس هم فلمونه جوړول زه بیا غوښتم راغوښتم نو به داسې لین بیا روان شو صحیح ده سردار صاحب بدر منیر لالا سره کار کړو کنه کوم فلم زه خو د هغې فین یم کنه هغه زما استاد و کنه بدر منیر سره فلم کې به زه بدر منیر سره وم راغلی وای ډېر زیات ډېر زیات ټیکسي ډرایور کې بدر منیر سره وم ټیکسي ډرایور صحیح چالاک فلم کې د بدر منیر خلاف وم ویلن هم پکې یاسمین خان را تختوم بدر بدر را تکي او زما یو ټکر به بدر سردار صاحب د ایکټینګ په دنیا کې تاسو بدر منیر سم کار کړی دی اسف خان سره هم تاسو جی بالکل انګیر سواتی دغه سي شکم دی شاهد خان او دغه سره د کار کړی جی بالکل کوم یو داسې شخصیت ته چې هغه تمنه شهر دا سړی صحیح دی دا هغه نه مطمئن چې بس ته چې دا سړی یرا زماره طبیعت اداکار خو بدر منیر صاحب ولې چې نصیحت به مراته کولو او په یو لمه په کار او زما فینو هغه چې لاړو بیا مال اورم پرې خو بدر صاحب ته لاړو صحیح ده سردار صاحب وادم وادم کړي بچیم سونه دي او دې نه علاوه نن سبا سم مصروفیات دي حکومت د طرف نه سمیلاویږي کنه سو وظیفه شته کنه سب کار کوي یرا اوس هم یو درخواست خو کړي دي چې د پیسې د فنکارو منظور شوی دی او دینه مخکې خو موږ سره چا مدد نه دی کړی مخکې شو او اوسې سم نشته او بیروزګاریا نه دي او واده بچی واده مې کړی چې
او درې بچی مې د مال د خوده د دولوريانه مې دی یو لور مې واده کړی دی یو لور ما سره زوی مې واده کړی دی او د زوی مې درې بچی دی ها دی نو کار روزګار حکومت لاړه خصه وظیفه رته ملاویږي کنه بس خیر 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 ته جی سم نشته ټي ټي وی سره هم تاسو ډېر خدمات دي هغه د لسکړی کنه چا هم نری کړی چې سو کم نه کړی دا چا هر سړی په خپل غم کې ډوب دی صحیح تاسو کم دسی یو مشهور فنی ډیلا ک تاسو مونږ ته وایي ډېر مزه فنی ډیلا خو نه راته یاد خو زما یو بدمل ډراما و اکټر و ښا اکټینګ و دغه ډیلا نو زه یو دفتر کې ما چپراسیم دفتر کې راجینه پکې مشرای راجینه ما سلام دردی کوي نو زغی په سر دردی زو ته ګولې وروړم هر څه وته وروړم نو بیا اخیری کې زغی تم چې بیبي زه تاسو له مینه کوم نو هغه ما ته سپېړ راکې نو ما ته و چې ته خو یو بونه یې بونه نو بیا زه وته جاړم چې بیبي بس بس بل خبرونه کې ولې بوناګان څه انسانان نه د بوناګانو په سینه کې زړه نه بوناګان چا سره مینه نشي کولې ولې دې دنیا ټولې خوشاله ستاسو لپاره دي موږ دې دنیا ته د خلکو د خندا لپاره غلو د خلکو د خندا لپاره کدا خبره دنیا ستاسو مبارک شه زه به دا دنیا پرې کړم دا دنیا پرې کړم دا زما د بدمل ډېر اكو صحیح سردار صاحب ستونزې نن سبا څه ستونزې کې ګیرې مالی مسائل هم څنګه دي کور خرچی هم څنګه روان دي سه گزارم کیږي کنه زمونږ د عوامو نه مطالبه شته عوامو زمونږ د مطالبه ده چې موږ سره همدردي دي وکړي حکومت نه هم دا مطالبه ده چې زمونږ د مسلې دي حل کړي موږ ته د وظیفې مقرر کړي زمونږ د ډیسیبل کسان دې نوکران کړي عمر خو زمونږ دم نن سبا تا ته پته ده چې کارونه شته نه دوه کالونه ما کار نه دی کړی بس یو دور مې ده چا کور کې پادر غونې کولو کړي دې بس هغه کار کوي موږ ته ټول ناسو لکه مالی مستونز سره مخ یې بي بالکل جی بالکل بالکل صحیح ده سردار صاحب نور په ځړ باندې کوم څه خبره یې خو ټیک تا کنه بیا خبرونه راغله بس زما دارمان دې دې دونو تخ خويندو بچو ته ما چې د خپل بچو ډیر زیات خیال ساتي بدمل خلکو سره دې نه پری دي نشونه دې بچکی ولی دا نن سبا نشه د سيجي او سيګريټ نه نشه لګي نه به بیا د دې خوریانو لویانو سره څوک رښتې کوي نه به څوک رښتې ورکوي دی نه دی په من کې وساتي صحیح ده سردار صاحب یو پښتنه مې ذهن نه ډېره ضروري راغله چې ډرامو کې هم کار وکړو فلمونو کې هم کار وکړو پښتانه وخندول پښتانه وجړول تاسو چې کوم کریکټر دی کوم کردار دی دا به ټول عمر ډېر زبردست وو پسند دی نو مطمئن یې د خلکو هغه رنګ مینه درکړه د کومې چې تاسو تې تمه کوله کنه نه مینه درکړه کنه نه جی هغه مینه نشته هغه چې نن سبا کم چې په سکرین مخامخې د هغې مینې مینې او هغه شی نشته صحیح ده سردار صاحب اخیری یو پوښتنه کوم تاسو کاشف اعظم سره یو دغه وکړو د هغې چینل باره کې نو هغې سره څه قصه روانه کړې یاره دا خو راغلی ول ته ستارشاه پاچا کې نور اخبارونه ولې راغلی وو دا ډېر زبردست انسان دی صحیح دی عظمت ته سلام کوم او دا زما د بچو غوندې دی او د دې چینل کې بوستا سخصه ان شاء الله خاکانی م پرادی و سر زبا همیشه کار کوم ان شاء الله صحیح ده سردار صاحب ډیره مهرباني چې تاسو موږ خپل قیمت ډیره مهرباني دا یو شعر وره جی جی گرانی دا ہے گرانی دا لړ دې دلې ټول جهان دې هر شی د اور په بیا یو انسان پکې ارزان دې ها ها ډیر خسردار ډیر زبر ډیر مهرباني ډیر مننه قدرمنو سردار مریخي صاحب تاسو موږ سره واوري دو د ستونزې د اکټنګ دا یو داسې دور و چې لکه خلکو به دا د پښتو ډرامې په ټي وي باندې ډېر په شوق او ذوق سره کتي او دا هغه خلکو چې زمونږ او ستاسو په مخونو باندې به خندا راوسته خو نن د دې ژوند ډېر د ستونزو د مسایلو سره مخ دي نو موږ له پکار دي چې ټول د دې سره مرسته وکړو او سردار صاحب نو مزه بیا پښتنه وکړه که دی ویل چې یاره زما لمبر په سکرین پرې دی څوک سره مدد کول غواړي نو دا بس تاسو یو ډېر لوی کاری ځکه چې داسې خلکو سپورټ پکار دی چې موږ وکړو نو ډېره مهرباني آباد او خاد او بریالي اوسئ.